ها د بایننس انټرفیس به ټول زده کړی وي، سپورټ ټریډینګ، فیوچر ټریډینګ، ډالر څنګه اخیستل کېږي، کم ډالر چې مونږ اخیستی دي تاسو د پاره ستاسې پوهې د پاره راځئ دا سیل کو چې دا درته پته ولګي چې ډالر مونږه څنګه سیل کوو. جی اوس هم خپل ټریډینګ هم وکړو، فیوچر ټریډینګ هم زده کو، سپورټ ټریډینګ هم زده کو. اوس راځئ دا ډالر سیل کو چې دوباره دا سیل کېږي څنګه. هغې دپاره به 3 ډاټ ته دوباره لاړ شو، پی ټو پی منی به کلیک کو اینډ دا ځل به مونږ بای په ځای به په سیل کلیک کو او بیا به مونږ راشو دلته فلټر ته. فلټر کې به ولیکو کم سے کم 2800، ٹھیک ده 2800 روپو به سیل کو او دین علاوه اونلی ایزی پیسه به کو اینڈ کنفرم، ٹھیک ده. په دې کې به کسان راشي چې کم ډالر اخلي په ایزی پیسه باندې مونږ ته پیمنٹ کولی شو. نو لالا ایکسپریس د ټولو نه په ټاپ کې دی، 100% هم دی. په ده به په سیل کلیک کو، آل 2696 روپو ډالر به زمونږ سیل شي اینڈ ها سلیکٹ پیمنٹ میتھڈ ایزی پیسه به دلته ایډ کو او ایزی پیسې نمبر دلته به مونږ ایزی پیسې نمبر ایډ کو، کنفرم خجی پاس کې مونږ ته راغله کم او ټي پی وي هغه به هم راشي اینڈ ډن، ٹھیک ده. نو دا به اوس مونږ کنفرم کو. کنفرم کولو نه بعد سکسسفلی آرډر به زموږ پلیس شي. په لږ شانې به مونږ د آرډر چې دا کم کو ځکه لږ شانې فیس به هم 2600 د 2600 روپو به ډالر مونږ سیل کو. ویریفای شو، اوس به دا ډالر زمونږ سیل شي. څنګه مونږ ته پیسې راغلي نو دلته را به مونږ ریلیز کو. تا ته څنګه پیسې میلاو شي که نه بیا به ته ماته ووایي. ښه جی دا کس ماته وایي لالا ایکسپریس. لالا ایکسپریس په پی ټو پی وایي چې یاره ډن. نو مونږ به چک کو خپل ایزی پیسه او پیسې راغلی دي 2600. 3000 مونږ ډالر اخیستي وو، 2600 سیل کو. صرف ټرای دپاره، پریکټس دپاره او ستاسو دپاره مونږ وی تاسو ته پوره کورس کمپلیټ کو. اینڈ پیمنٹ ریسیو زه به دلته کلیک کم، یس ما ته پیمنٹ میلاو شوی دی اینڈ دلته نه به ډالر ریلیز کم، پیمنٹ ما ویریفای کو. نو دا د ډالرو سیل کولو طریقه.